عزیزان گرامی، اللہ پاک دی دا مجلس ډیر مبارک وګرځي. مبارک دا معنی چې اللہ پاک دی د دې دا رحمتونه او په دې باندې کم سمارا او فائدہ چې مرتب دا اللہ تعالی دی دا زیاته کی. د دې مجالس او انعقاد او دا جوړول اومده د پاره کیږي. عزیزانو چې خلق د قران عظیم الشان سره د رسول الله علیه الصلاۃ والسلام د احادیث مبارکه سره وابسته او اوتړلی شي، د دې اهمیت کارکلی شي، خلق یو عام کتاب اولی کی او د هغه د پاره تقریب رونمای منعقد کی. یره یو شاعر کتاب لیکلی دی، یره یو پروفیسر یو کتاب لیکلی دی، او د هغه اهمیت ښکاره کولو د پاره یو محفل منعقد کی. حالانکه هغه داسې سو د دین یو اهم شعبه سره تعلق نه ساتي، نو دا داسې تقاریب چې علما منعقد کوي د همدې دپاره چې دا خلک د دې قرآن عظیم الشان سره اوتړلی شي او د دې زړه دپاره د دې ماشومانو د تسکین دپاره او د زړه د خوشحالۍ دپاره نتواني وکړی شي او علما بیانات وکړي. اصل کې دا قرآن پاک دا یو عظیم ذکر دی. دا قرآن پاک ډیر نمونه دي، یو پکې ذکر دی. عزیزانو ذکر معنی دا الله تعالی یادول، نو دا ذکر خو ځان له هم کیږي چې سړی ځان له ناستې او د قرآن تلاوت کوي یا ذکر کوي یا اسې د قرآن پاک صفات بیانوي، دا خو ځان له هم کیږي. علامه قرطبی رحمه الله یو عظیم مفسر دی، تر پخوا تیر شوی دی. اگر دی آیت لاندې لیکي کای نو سبحک کثیرا و نذکرک کثیرا، حتی موسی علیه السلام الله تعالی پیغمبر اولیګلو بنی اسرائیل د هدایت د پاره. نو حضرت موسی علیه السلام خو یو عظیم شان پیغمبر دی، د الله تعالی نه سوال کی یا خدای پاک زما ضرور ما سره پیغمبر کی، وجعل لي وزيرا من اهلي هارون اخي اشدد يا اشدد به ازري، چې زما ابن په مضبوط شي زما ضرور زما سره وزیر کی او معاون کی. دغه آیتول کی کای نو سبحک کثیرا، علت بیانې دې د پاره کای نو سبحک کثیرا چې مونږ ستا تسبیح او یو ډیرا، ونذكرك كثيرا او مونږ ذکر وکړو ستا خدای ډیر. نو یوازې ذکر نه کوي، ځان سره رور او معاشره کې خلق را جمع کوي چې راځي د الله تعالی ذکر وکړو. د دې مجلس انعقاد هم دې لپاره کیږي چې مونږ د الله تعالی د کتاب او د کلام الله د دې دا ذکر وکړو چې دا کلام الله دا څنګه عظیم شان کتاب دی. عظیم شان خدا سی دی چې دا قرآن پاک الله تعالی نازل کړی دی دوه کاره تا، یو د لوح محفوظ نه اسمان د دنیا تا په یو ځل نازل کړی دی. انا انزلناه، مونږ نازل کړی دی قرآن پاک تا. نو انزال معنی دفعتن واحدتن په یو ځل الله تعالی اسمان د دنیا ته دا نازل کړی دی، او بیا د اسمان د دنیا نظم کیتا الله تعالی په ډیر شکاله کې نازل کړی، تنزیل ته راغلی دی. نو قران پاک دو ځله نازل شوی دی، خدای یاد ساته چې دا نه چې ټول قران پاک یی په دې پانو کې وو او دا لیکلو دا کاغذ نه جی. قران پاک الله تعالی چې کله په پیغمبر پاک نازل ولو نو په غار حرا کې حضور پاک به د پیغمبرانو مخه التتلو، ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ و سردی او جبرئیل امین راغی
او په انساني شکل باندې وو حضور پاک له داسې غاړه ورکا حضور پاک فرمای حدیث پاک دی بخاری شریف او ټول صحاح سته وروړي دي په هغه کې فرمای وی چې مال داسې زور راکو او بیرته اقرا یا محمد اولولا دا اقرا حکم دی امر سي تاسو وته وی اولولا نو دا قران پاک شروع د دې اقرا اولولا د دې لستلو یو عظیم شان مرتبه ده چې دا لولي با نو قران پاک په خپل لستل یا د بل نه اوریدل حضور پاک په خپل لولي خو اوله غوري اوریدل دي خجی نو که یو سړی د خپل قران نه وځي او قران د بل نه اوري دا هم مسنون او سنت دی غوري حضرت عبی ابن کعب رضی اللہ تعالی عنہ قاری دا قرآن دے حضور پاک و تجدر فرمائی عبی ابن کعب اللہ تعالی ما تو فرمائی چی عبی ابن کعب تا اوایا چی دا قرآن اولولی نو حضرت عبی ابن کعب دا قاری دا قرآن دے نو دے پجڑا شو وی اے حضور پاک علیکا اقرأو پتاسو باندز دا قرآن اولو لما حالانکہ قرآن پاکو پتاسو نازل شوی دیکھنا حضور پاک و تفرمائی او مال داڑے خون را کئی چی قرآن بل سڑی وی اوزی او رما لیکن حضور پاک لقرآن اور ادل خون ورکی او دا یو سنت طریقہ دا نمونگا یو سو خبری ازدکری دی خپکی گو بنا تا یو کلی خلقی چی پر روٹے کی سنت دا دی چی بسم اللہ الرحمن الرحیم بوائے او کل مما یلی خورا دخپل مخنا دخپل مخنا بخوری دخپو پسر و تکینی یا دا یو پا ماتا کیو دا بل ادره ویدا سنت تی نو خوراک کی سنت یاد کا او پا دی عبوس کلو کی سنت یاد کا خود دا مسنون و دا سنت طریقی کی دی که قصر او حصر مکو چی صرف ہم دا یو سودی و نوری ندی نو دیر زیادی دی جی دا قرآن پاک اور ایدل دا سنت دی بلکہ دا گا روایت کی راگلی دی مشکات کی راگلی دی شوی اللہ پاک زمان نوم اگستی دی سمانی اللہ اللہ پاک زمان نوم اگستی دی حضور پاک عبیب نکاب تاوی او اللہ تعالیٰ ستا نوم اگستی دی چھے عبیب نکاب قاری تا اوایا حضرت امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ دادا مذہب امام دے زنانم پا دی پیگی چی ستیو گواری پا سلور مذہب دی نارواوی آگی تا سلور مذہبون ام پتا لگی گی نو پا دی کی دا یو امام احمد بن حنبل دی عزیزانو فرمائی ما نونانوے بار یو کم سل کرتا اللہ تعالی پا خوب تی اولی دو یو کم سل کرتا میں اللہ تعالی پا خوب تی اولی دو مونگ بازان سر سوچ کو دعوی مونگم کو مڑا امامان سکو او خفل باو گنا قرآن بمنو حدیث بمنو او نو نگورو چی دا منتر رسولی چلی چی دا قرآن دیتا چا قرآن وی دا تاسو چیز دکاوی مفتی سیبنا حسین احمد سیبنا مولانا عبدالحلیم سیبنا دا والد گرامی سیبنا مولانا عبدالقیوم سیبنا خودی نتا پوسو که ما تا خودم را پتا لگی دی دا حافظ عارف شاہ سیبنا اخوا سلسلہ دا خطول دا پیغمبر پاک شاگردان دی کرنا دا سلسلہ بل سلسلہ را روان دی کچانے ذکری دی امام احمد بن حنبل فرمائی ما یو کم سل کرتی اللہ تعالیٰ پا خوب کی اولی دو او ہر کرت میں تا پوس کلی دی چی پروردگار عالم پروردگار عالم تو پا کم عبادت دیر خوش آلی گی دا توجہ خبرم دا چی کم عبادت دیر چی اللہ تعالیٰ پر دیر خوش آلی گی امام احمد بن حنبل
د مدینی عاشق چې په مدینه منوره کې خپل لخت یې ګرځيږي او فرمای وی الله تعالی را ته هر کرتی وی چې زه د قران په تلاوت ډیر خوشاله کما سبحان الله. نو عزیزانو دا یو زیاتی سیز نه دی چې قران دی یا قراءت دی یا داغی اوریدل دی آیا یا مجلس دی. رښتیا وایي چې دغه قاریان چې د هغه کوهاټ نه راځي او زموږ دا خلک توجه نه کوي یا لږ خلک وي نو خفه به شي. او قرآن پاک هم په خپله په انسان باندې ګوري ګواهي ورکوي. یا صحابی دی حضور پاک لراغی یا رسول اللہ مبارک ویزا ما سور اخلاص سر دیر مینہ دا قل هو اللہ احد ندی الحمدللہ ہر مسلمان لورزی دا لوی لوی خلق دا دنیا پا عہدو بانی چیدی پرنم یو مولی سے خبر اکولا لوی غٹ خلق چیف جستس و تبیلی کی دا سے فیصلی کی سر حیران شی وزیر داخله به وی تاسو ښه پیژنئ او سوره اخلاص نور معلومه کیده چې د آخرت او د قران غم به تاسو خلک کوي دا د سیدانو ګړې خلک دا ډب خلک دا خټ کورونو خلک دا بنیادی خلک دا غریبانان دا زمیدار دا سادهګان دا دین خلک دا خدمت په دا غوري مون په خپل کو دا مول حکومت نه کوي مدرسه نه جوړي بلکې اورانه یې علماء پسی گردی نیسی ہے اور دا حقی خلاف لگ جا بھی دا خدمت پا دا مولانا عبدالقیوم سے اور دا مون دا معاونین دا پخپلہ کو گوارے. نو قرآن عظیم الشان دا قرآن بی سور اخلاص سر میڈی رمین دا حضور پاک و تفرمائی دا قل هو اللہ احد دا سور اخلاص دا مین بتا جنت تاورا سر آمین اللہ. رښتیا وایي خو زموږ مقصد هم دغه جنت ګټل دي کنه عزیزان دا دلته راتګ او ناسته او دلته دا قراءت او د مفتي صاحب دا خبرې اورېدل دا د دنیا دپاره نه دي دا خالص د آخرت دپاره دي چې دا وخت په موږ باندې شهادت ورکوي چې یا خدای پاکه دا فلانکې ورځ د نهې ورځ دا یو ورځ خدای پاکه د قرآن اورېدو له موږ ورکړې وه د دنیا دا کارونه پرې خو دی هغه به خدای ته کې او د قران اوریدو له دا یو ورځ مونږ ورکړې و ان شاء الله دا ساعت به په مونږ واهي ورکړي. حضور پاک فرمایي په سورې ملک تبارک الذی دا د شپې لولې ډېرې وظیفې دي کنه وظیفه پیغمبر پاک هم کړې ده الله تعالی یو وظیفه ورکړي. قل اے پیغمبر دا وظیفہ کوا رب زدنی علما یا خدای زما دا علم زیاد دی. یو سړی په ناظره قران نی ویلی په کار چې د مدرسې ته راشي د ختم نبوت د مدرسې ته راشي فیض القرآن دا او دلته دا علم زیاد کی قران په ناظره شروع که چا په ناظره ویلی په خپل بچی باندې په کار چې حفظ شروع کی چې دا علم دا زیاد شي که حافظ دا قرآن وی په کار چې په مدرسه کې کتابونه شروع کی دا غره کې د جنکو مدرسه وی نو هغه قرآن ویلی یا حفظ کړی وی یا کتابونه چې دا علم کې اضافه وشي دا پیغمبر وظیفه کوي رب زدنی علما یا خدای پاک زما دا علم زیاد کی. وی تاسو تبارک الذی د شپې سورې ملک لوله دا د عذاب قبر نه نجات ورکوونکی دی. عذاب قبر به پداسې انسان باندې نه وي چې سورې ملک انسان لولي نو رښتیا وایا حضور پاک فرمایل چې کوم انسان سورۃ الملک تبارک الذی د شپې لولي عذاب قبر به پی نه وي. او که چرته حضور فرمایي که یو انسان لا د قبر عذاب ورکی او سورې ملک د لستري یعنی قاری د سورې ملک لرا نعره تکبیر نعره تکبیر زمون معزز محترم مرما قاری المقری حبیب اللہ نورانی سے اگی تشریف رو تشریف رو با ہم بغیتا ہر کلی ہوئی نعره تکبیر قاری حبیب اللہ نورانی سے. نو عزیزانی گرامی
حضور پاک فرمائی چې کم انسان سورۃ الملک د شپې لولي او دل پارا عذاب قبر دا راشو عذاب قبر ورکلی کیگی نو سورۃ ملک بدا خود پاک سره جگڑا کئی سورۃ ملک تبارک اللذی بدا خود پاک سره جگڑا کئی چی خدا پاک زما دا قاری و المستون کی دل دا قبر عذاب مورکوا او که دا قبر عذاب ورکول استا اراده وانو دبا دی پخپل کلام کی و پخپل کتاب کی نازل ولمنا ردیر لوی درجه دا قرآن دا صبر علوم چی تاسو وی او زدکوی دا دنیا دا علوم چی دی دا سینس دی و دا جغرافیا دا و دا سی چی دی دا گره طول پا قرآن کشتا دا منگا علماء وی ضروری نده چی سینسی انکشافات تا دا قرآن سرا گوری چی سینس خدا وی بلکه قرآن چی سو وی حق دی سینس با دی پا باطل روانی جميع العلم في القرآن ولكن طول علمنا دا پا قرآن کی دی ولكن تقاصر عنه ابهام الرجال کو تاری دا دین دا سرو دا ذهنونا خلق پی پوئی گینا یعنی طول علوم دا پا قرآن کی دی عزیزان ازو دا اخبر خبر ختمو ما خو چرت چی دا قرآن سر کم نسبت را گلی دی کاغ حافظ دی سینه منور ده تا حافظ ده قرآن پا سینه بکینه نه حافظ ده قرآن تا کنزلی کول اسم کنزلی حرام دی خو حافظ ده قرآن تا کنزلی کول اشد بالحرام تا کراغلی دی سخ حرام دی ده غرانگی عالم ده قرآن مرد ده قرآن چه سسر نسبت رای که لرگی سر نسبت رای لرگی خلق فضای خو چه کرد ده پی قرآن کی خود و رحیل دی تا قرآن پاک پشان بی عظمت که یو کپڑا ده پڑیران بنده او عام خلق پردی دی خو چه کل غلاب ده قرآن پاک سر نسبت رای علماء وی او بیگوری پا پلیت لاس بانده را لینا او دست بکی او ده قرآن پاک غلاب تا بلا خوری کم مجلس کی چی دا قرآن پاک نسبت و طوی انسان دی یا عام معاشره دا کم مکان دی کم مجلس دی دا قرآن پاک پا نسبت و سروی حدیث پاک کی را دی دا گل تک ولی دا رحمت فرشتی نازیدی گی او آغا خلکو دا پار دعا گانی کئی اللہ تعالی دی دا فرشتو پا دعا گانی کئی منکول شامل اگردی و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین